روسیا او د افغانستان په ګاون کې پراته هیوادونه له افغان خاورې په مکرر ډول ویره څرګندوي. د روسیې ولسمشر پوتین یو ځل بیا تېرو ورځو کې په یوې ناسته کې ویلي چې افغانستان کې د القاعده او داعش ډلو فعالیتونه تر بل هر وخته بې مخینه دي. په ورته مهال د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هم ویلي چې دمګړی په افغانستان کې د شلو بېلابېلو ترهګرو ډلو شاوخوا لس زره جنګیالي موجود دي او د افغانستان اوسنی وضعیت د دې لامل شوی چې د دې جنګیالیو د جذب موضوعات کثرت ومومي. سلامونه او درنښت مهراق ته بخیر راغلی. زه فیصل فیضان یم او د همدې موضوع په تړاو راسره په بحث کې قدرمن میلمانه هر یو ښاغلی عزیز معارج صاحب د نړیوالو چارو کارپوه او همداراز ښاغلی زکی الله محمدي د پوهنتون استاد ګډون کړی چې ورسره به خبرې ولرو. دواړو میلمنو ته ښه راغلاست معارج صاحب. بحث تاسو خبیلو د روسیې د ولسمشر تازه ادعاوې په کوم مکه چقې دي؟ فکر کوئ څومره دغه مسایل په حقیقت باندې استواره یا ولاړه وي؟ مننه تاسو نیکم کرام ته قدرمن میلمه ته او لیدونکو دوکه سلام او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په مجموعي توګه داسې دلته واقعا د غرب او د شرق د ګاونډیانو ادعا کیږي، آیا دا حقیقت ته دي که نه دي؟ دا مستقیماً د ده مسؤلیت طالبانو ته ورځي. دوی باید په دې کې جواب ورځي که په دې جغرافیه باندې دوی حاکم دي. حاکم معنا تنها دا نه ده چې حکومت تا په لاس کې دی، عزت د افغانستان، ملي ګټې، ملي ویاړونه، ملي افتخارونه، ملي ارزښتونه، ټول نه دفاع او حراست د تا دنده ده. داسې څنګه چې اتباع باندې حقوق او امتیازات ورکوي، وجایب هم لري، وجایب ترې اخلي، امتیازات، حراست، د دوی ساتنه، د دوی اقتصاد، ژوندګي، ټول څنګه چې په کورني آبادو کې مسؤلیت په بهرنیو چارو کې عزت او هویت د افغانستان، تاریخ د افغانستان دفاع کولم، د طالبانو د حاکم نظام دنده ده. دا چې کله امریکا ویل ته زواهري ده، القاعدې ډلې مشر ده، کله پاکستان ویل ته جیش محمدي مشر مسعود اظهر دلته ده، کله چین وایي چې دلته ترکستان شرقي مجاهدین دلته دي، او کله داسې ګاونډیان چې انصار الله دلته ده، چیچنیان دلته دي، نوزت اسلامي عبدالله ورته وایي د تاجکستان دلته ده او فلان پاکستان، او بیا د داعش مسلې وړاندې کېږي د القاعدې، دا به طالبان دې ټول ته جواب وایي. ولې وایي زلته حاکمه وروره ته یې دا لرې که رښتیا سته خو ځان چپ کړه لکه اوسې چپې، او که چېرې نه یي بیا نو واضح ورته ورته راسه، یا د ملګرو ملتونو سازمانه پلاوی راده ته راسه، زه درته امنیت نیسم، دلته زه حاکم یم او امنیت ټول د طالب په لاس کې ده او ته امنیت ستم. وګوره رښتیا دا ډلې سته که نه سته، بغیر هغه نه نو طالبان او افغانان د تور لس په نوم باندې، د تورس په نوم باندې، د ترایګر په نوم باندې، او د قاتل او د جاني په نوم باندې مسما کول دا توهین او تعقیب ده. دا یو پروژې جوړې اوس روس څه غواړي؟ روس غواړي، روس ګوره کورولان مارس صاحب، کوچنی دمه به ولرو بیا به دمه روس صاحب ته موارد ته راشو. کوچنی دمه لرو د خبرونه پاتې برخه ته راغلاست مارس په بخنه سچې مخ کې ستاسې خبرې قطع شولې. اسلامي امارت اوس په افغانستان کې ترهګرې ډلې هغه ادعاوې چې بهرني کوي تر ډیره پورې ردوي یا وایي چې د افغانستان له خاورې څخه به هیڅ کوم هیواد ته امنیتي ګواښ یا تهدید رامنځته نه شي. خو بل ورته د روسیې د بهرنیو چارو وزارت مرستیال هم ویلي چې دمګړی په افغانستان کې د شاوخوا شلو ترهګرو ډلو لس زره جنګیالي موجود دي او فعالیت ترسره کوي. زه د نقیص مسایلو ته شریکېږي، تر ډیره پورې څنګه دغه مسایلو ته د انعطاف په ډول باندې یو بل ته قناعت ورکړل شي او لوري پرې رضایت پیدا کړي؟ ګوره دغه طالبان چې دا ادعا کوي چې دلته ترهګر ډلې نشته، دا رښتیا وایي. دلته په واقعیت باندې ډلې مالې نشته، دا ډلې راوړل کېږي، دوی راولي مخکې له مخکې مقدمه ورته جوړوي که غرب ده که شر ده که هر څوک ده، د نه استفاده کوي خپلو ګټو دپاره. اما طالبان ته پکار ده نه تنها اعلامیه ورکړي، طالبان باید چلنج کړي دا مسله، باید په کراس روایدو استادو باندې دوی ته باید بلنه ورکړي. چلنج معنا داسې دوی ته پوښتنه لاندې راولي، دوی مسؤول کړي ورته راسه په دغه تاریخ باندې امنیتي نیسم، باید حداقل هغه مصرف هم زه درته کوم، راسه وګوره پلاوی دې راولېږه ستا که نه شته. اصلي خبره دا ده، مونږ ته یې دوی ادعا ولې دي؟ دا د شرق او غرب سیالي ده. امریکا چېرته چې ځي په نوم د ترهګر په نوم باندې ځي. کله داعش مسله یې رامنځته کړه، سوریې ته لاړه، روس هم ورمنډه کړله، ورغی ورته وویل چې دلته زم خو ته ترهګر له منځه وړمه، زم ورته زه رسوایمه. که چېرې په امریکا کې نیویارک مسله شوه،
فرانسې هم ځان ته یو بیا چیرته ځان والوزه او بله والوزه او بله والوزه او په مسکو کې هم ساعت چاودنې وسولې. والله موږ خو دا ټول متضرر یو. لبنان ټول لاړه سوریه کې بمبارد و هر چا خپل ساه واخیسته. افغانستان عین قضیه ده. اوس څه غواړي؟ اوس امریکا ته ګواښ کوي که ته دلته راځې د ترګر په نوم باندې زه هم دلته اصول لرم زه هم راځم د ما حق حدود معلوم کړه که په 2001 کال چې له چین سره روسیې سره ایران سره بوش راغی او سره وکتل معامله ورسره وکړه د دوی ته ډاډ ورکړه د دوی حقوق امتیازات یې وساتله. ګوره چین په WTO کې په داور تریټمنټ اورګانایزیشن کې ځان پرې شامل کړه او څومره ګټه پورته کړله. ایران ورته وویل چې زما مکتب د شویزم ته اتوم ته به غرض نه کوي نور چا څه کوي که خاتمي سره په ترکمنستان کې وکتله. مرکزی آسیا هیوادونه له دې خوا ته به نه راځي. دا کارونه مخکې وسول. ګوره د فرانسې انستیتوت وایي د افغانستان په جګړه کې 1300 ګټه وکړه مره موږ قرباني شولو. اوس چې دای ښایي امریکا ته که دلته راځي زم یم بیا اعلان کوي دلته ولاد ترهګرې ډلې دي دا بیا راځي مرکزي آسیا ته بیا تاجکستان ته وایي چې ته ورسه ته په اعلانو کې زه پوسې جوړومه ولا ما 15 پوسې جوړې کړلې او 15 درې سوه پوسې جوړومه تانې جوړومه خطر ده او دا ده څه شي خطر تا ده تانه خو موږ ته خطر ده ته راروانې خو ته مغه اعلانه کېده او سیاسي لوبې دي منتها موږ باید محتاط اوسو طالبان باید محتاط اوسي چې بیا د دې قربانو څو سیاسون وایي چې بحرانونه فرصتونه زېږي له فرصته هوښیار سیاستمدار هوښیار ملتونه هوښیار دولتونه ګټه پورته کوي نه هوښیار قرباني ورکوي. ډېر زیاته چې بیا موږ ته یو بښنه وروستۍ خبره یو بلانس یو تادي سیاست ولرو حداقل ګوره دا امتیاز ورکړو چې یو بل ډیپلومات سبا ته وغوښتل دا په دې معنا چې امریکا ته ښې دلته زه ارتباط لرم طالبانو سره یعنی یو رقابت د دې موجوده دا رقابت موږ ته امتیاز ده که موږ دغه چې وایي چې دلته تورزم شته دا موږ ته امتیاز ده و څنګه موږ ګټه پورته کوی سو راځئ وازو ته ډاډ درکوم څه راکړې په مقابل کښې مننه مارس صاحب بس او بس د وکړی نو دلته ډېر هغه ده که موږ پالیسي ولرو دېته تاسو ته به بېرته را وګرځو. ښاغلی استاد تر ډېره پورې مارس صاحب هم یادونه وکړله چې په یو غیر مستقیم ډول باندې روسیې د ورته اقداماتو په لاس وهلو سره غواړي د امریکا سره خپل رقابتونه مخته یوسي. تر کله به فکر کوئ چې د امریکې او د روسیې په روانو رقابتونو کې افغانان قرباني وي اسلامي امارت څه ډول کولی شي چې له دغو ښکېلو خواوو څخه خپل ځان را خلاص کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. فیضان صاحب سلامونه تاسو ته او درانو مېلمانو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته. فیضان صاحب لکه څنګه چې محرر صاحب یادونه یې وکړل ګوري په افغانستان کې یا د افغانستان دغه معاصر تاریخ نه دې خواته چې موږ مطالعه کوو افغانستان هغه ځای و چې د لویو امپراتوریګانو قرباني سوي دي. مثلا هغوی راځي خپل هر څه دلته کوي. اوس فیلحال په نړۍ کې یو قطبي و مثلا یوازې امریکا و ځان ته هر څه یې کول هر څه یې غوښتل هماغه به یې کوله. اوس امریکا ځان ته سیالی پیدا کړی دی. امریکا چین پیدا شوی ورته روسیه ورته پیدا شوی دی. نو د محرر صاحب خبره کله چیرته چې امریکا ځي هلته روسیه هم غواړي چې ما هلته باید لاړ سي که په هره پلمه کېږي د خپل رقیب نه نه غواړي چې لرې اوسېږي ځکه دای رقابت دی. دای غواړي د هغې سره ځان سیال کړي یا ورسره حداقل د اقتصادي له نظره اوس جنګ د اقتصادي دی جنګ د فزیکي له منځه لاړ دی نظامي جنګ اوس نشته ټول جنګونه اوس اقتصادي جنګونه دي. اسلامي امارت په کار دا دی ځکه بال ډېر وخت و یو مستقل حکومت دوی ته پلاس ورغلی چې یوه ډله یا داسې قدرت د یوې ډلې په لاس کې دی. دوی کولی سي چې د افغانستان د اوسنۍ وضعیت څخه وباسي ځکه دوی اوس په مستقلانه ډول په کرار داسې ګوري. فیضان صاحب هر څه په سټیپ بای سټیپ کېږي قدم په قدم یو وار هېڅ امکان نه لري که چېرې موږ وغواړو په یو وار ډول مستقل سو یا یو خپل هېواد د نظامي له اړخه یا د اقتصادي له اړخه موږ وغواړو چې په پښو ودرو دا لږ وخت غواړي ځکه دا وخت لږ وخت نه کېږي دا یو دولت ده نو دولت جوړول دا وخت غواړي خو باید پالیسي ولري باید دوی لږ لږ حداقل اقدامات وکړي. مثلا اوس موږ او تاسې موږ په افغانستان کې یاسو موږ عملا په خپلو سترګو وینو چې اسلامي امارت څومره مبارزه کوي که د داعش په وړاندې دی که بلې ډلې دي که بلې ډلې دي دوی مبارزه کوي خپل حد توان پورې او دلته نشته هم ډلې. زه چې تقریبا داسې درته وایم چې یو کال یا یو نیم کال کېږي اسلامي امارت خپل حاکمیت پیل کړی دی په افغانستان کې بعضې وخت بعضې ډېر
یعنی په کم اندازه باندې یو ځای کې یو څو ساعته جګړه وسی یا جنگ وسی یا یو انتحاري وسی بیا داعش په غاړه واخلي، دا معلومه نه ده چې اوس دا داعش ده، بل څوک ده، امریکا ده، روس ده، دا اوس څوک ده، دا اوس معلوم نه ده. خو اسلامي امارات مبارزه کوي، خو مبارزه یې په غیر مستقیم ډول کوي. او اسلامي امارات باید مستقیما د محراب صاحب، د محراب صاحب خبره باید مستقیما دی چیلنج کی نړیوال سازمان ته وی چې تاسو راسی حیات ولېږئ دلته، تاسو مطالعه کی دلته کله استاد د فرصتونو څخه د استفاده خبره کې کی لکه څنګه چې مخکې معارض څه ورته یادونه وکړه. لوس عملا ازبکستان یو وړاندیز کړی چې د نړیوال یوې ډلې کوربتوب کوي، یو دغه نوښت ابتکار دوی په لاس کې اخیسته چې پرې کار به کوي تر ډیره د افغانستان په مسایلو باندې پرې خبرې کېږي. یو فرصت فرض وکړئ رامنځته شوی دی، د دغسې فرصتونو په رامنځته کېدو اسلامي امارت څنګه ګټه واخلي او څه ډول باید ترې ګټه واخلي؟ دا مهمه ده. زه دا وایم چې دا زمونږ ګاونډیان دي خیر اوسي، دوی واقعا زحمت باسي د افغانستان لپاره، خو دا دونه ګټه نه کوي. اسلامی امارات کوخخ یا د اسلامی امارات تلاش باید پدې کې وسیږي چې دغه سی کو د دغه سی برنامه یا دغه سی غونډې کوربتو په افغانستان کې باید دوی ولري. دلته په افغانستان کې عملا چې دوی راسي، دلته باید مونږ هر څه شاهد هم دلته لرو، مونږ دوی تحقیقات هم دوی کولای شي. اوس دلته ازبکستان کې دی، بیا په افغانستان ته هلته ورته وخت نه ورکول کېږي. که چیرې افغانستان ته بیا وخت ورکړل شي، بیا زه د اسلامي امارات مشرانو ته دا وایم، مونږ جناب متخی صاحب ته وایم، وزیر صاحب ته وایم، ځکه دای مسئول دی. دوی باید دلته یو ښه راپور ولري، دوی باید یو ښه دلته قوي ټیم ولري، پلان ولري چې دوی باید په منظم ډول په پلان سره دوی هلته لاړ شي. هلته دوی خپل دلایل وایي، دوی وایي چې مونږ په دې یو نیم کال کې څومره مبارزه مو کړې دي، دغه مبارزه، دغه مبارزه، دلته مو دا مبارزه وکړه، دلته مو دا مبارزه وکړل، تر دې حده پورې دلته کم شوی دی، تر دې حده پورې دلته زیات شوی دي، مونږ دا امکانات لرو، دا امکانات نه لرو. نړۍ نه باید وغواړي چې مونږ سره تاسو مرسته وکړي. که چیرې شاعر چې وایي کنه چې دغه آسیا خبره چې کوي، آسیا کې د افغانستان خلک د زړه حیثیت لري، نو که چیرې آسیا نه افغانستان نام نه اوسېږي، ټول هېوادونه نه امن دي، باید مونږ اسلامي امارت وجیبه یې دغه دی. زه وایم په خبرو نه کېږي، زه وایم په اعلامیه باندې نه کېږي، عملا باید تاسو یو ټیم ولرئ. که چیرې هغوی نه راځي، تاسو یو تحقیقاتي ټیم ولرئ، د نړیوال سازمان څخه یا دلته د ملګرو ملتونو څخه یو استازی تاسو ولرئ، تاسو خپله تحقیق وکړئ، پلټنه وکړئ، په اسنادو سره، په ثبوت سره تاسو لاړ شئ. آلت په دغه رقم په غونډو کې تاسو ووایئ چې دغه دې مونږ تر دې حده پورې کم شوي دي، د جرم کچه هیڅ کله نه ټیټېږي. ډېره زیاته مننه معارف صاحب. یو څه چې تر ډېره پورې د دغو مسایلو د څېړنو لپاره مهمه دي، لکه څنګه چې استاد ورته یادونه وکړله، د یوه درېمګړي منځګړیتوب په دغو مسایلو کې دی چې باید مسایل تر نړیوالو او اسلامي امارات تر منځ باید ښکته او پورته کړي. فکر کوئ څوک دغه کار کولی شي چې د هیوادونو اندېښنې او هغه ویرې چې د افغانستان له خاورې څخه یې احساس کوي پای ومومي؟ ګوره، په لومړي سر کې تر هغه چې خپله دولت اوسنی امارت اسلامي طالبانو لاس په کار نه سي، بله، او په اصولو پر بنیاد باندې خپله اعلامیه ورنه کړي، افغانستان تر اوسه پورې غړیتوب د ملګرو ملتونو سازمان چې 1948 کال دغه ترلاسه کړی فسقه سوی نه ده. بله، هغه منشور چې 112 مادې لري، هغه د تاسو په نافذ د افغانستان هم غړیتوب لري، کولی شي تر هغه جي پورې حتی د حاک محکمې ته هم ادعا کولی شي. ولو که پر اسمان د پېژاند کې، ځکه په دې جغرافیه باندې حاکم ده، حاکمیت لري، قلمرو لري، نفوذ لري، دا خاص عناصر د دولت موجود او چیرته داسې ته پېژنې او که نه پېژنې، اړیکې مستقیم غیر مستقیم لري، دا بل بس. دا دلته دننه خو ناخوالې دي، معیاري ستاندرد حکومت نه ده، اساسي قانون نهسته، حقوق د نجونو د پښو لاندې سوي دي، او دا بیا کورني مسایل دي چې اثر لري په بهرني مسایلو، اثر لري چا د کړي دي تر اوسه پورې څوک پر اسناد نه پېژني. اما په امیادو کې مونږ ټول پېږو که سبا امریکا وغواړي افغانستان پر اسناد پېژني، د ده پلویانو تومات افغانستان پر اسناد پېژني په 2014 2018 2021 کالو کې مونږ ولیدل چې کله امریکا د طالبانو سره خبرې پیل کړې، په دوه کې ټول راغله خبرې شروع کړې. بیا دا ډول رقیبان لکه روسیه او چین دا هېوادونه هم څه ول کېږي، مجبورېږي چې مثلا خپل سهم درته ولري، خپل لاس درته ولري، برای ولري، نو دغه لپاره بیا دوی هم راځي او نور رقیبان بخنه ملاتړي هم راځي. نو په هغه صورت کې دلته باید طالبان داسې یو ستراتیژي جوړه کړي چې نړیوال شرایطو ته ځان اماده کړي. یوه خبره به دلته وکړو، ګوره، وخت د یو قطبي مسله او دوه قطبي یاده سوله. په یو قطبي کې وروسته پاتې هېوادونه یا درېیم هېواد هېوادونه تاوان کوي،
ډېر ارزښت نه ورکول کیږي لکه مالان چې افغانستان دی کچیر رقابت یا دو قطبی حالت دی بیا د یو تهدید سیاست جوړیږي په دې تهدید سیاست په منځ کې بیا نو دوه خونه ګټه اخیستل کیږي درېم هیواد ته ډېر امتیازات او ناز ورکول کیږي ګوره یو مثال ما بار بار ورکړی بیا به تکرار کړم یو وخت د مونږ پاچاهانو دا کار کاوه دی خونه به چې مکناټن راغلی هغه خو به ستالیتوف راوسته یا به بالسار کنه او به شیرپوکې کنه وری و یوه ته به ویلی که ته ماته راکوې دا پیسه او باروت او دا او دا کنه یې روسیې راکوي بیا به چې کیونای راغله دې خوا ویکویچ راوسته دواړه به عین خبره و هلته به ومرتم د ورځې به وسر ناست و د شپې بل سر ناست و له دواړه یې ګټه پورته کوله کنه همدغه مواد په خوشکه وچ افغانستان و مانم ښه چلېده ښه قصونه په کې ابادېدل خلکو روزګار ځوان زندګي وه وچه میوه او نوره میوه په اوښانو یا په کاروان یا په لارۍ بهر تلل او بهر نه هر څه راتلل کار نورمال روان و هم مرکزي آسیا ته هم چین ته هم ایران ته ترکستان ته تر هنده پورې به کار روان و ځکه یو سیاست یې جوړ کړی و یاره نن سبا چې دوه قطبه دي او دواړه چغېږي امریکا ګوره یو خبره بله زه وکړمه چې دغه ښکېلاک یا استعمار خو موخې جدا دي یا په کوم د پچیش د پاره تر خلاق اقتصادي لپاره اقتصاد د پاره نظامی سیاسی واک اخلي وا ګډاګی ته ورکه په کوم ډول باندې اما په ټوله کې ومی دوه ډول ده یا فزیکی ته ورځي هلته نظامی فزیکی خپل حضور لري او یا دا ده چې غیر مستقیم غیر فزیکی ارتا د اصل لاندې یو مملکت ده هغه څه چې ته غواړې هغه درته کوي نن سبا امریکا او کله چې ووتله دوی تلونه په بنیاد باندې فکر کاوه چې دا جغرافیه به زه په طالبانو ساتم ځکه د اوکراینو تایوانو فنلاندو سویدن مسایل و په پخواني دولت اعتبار نه و پخواني شمال ډله چې اتیا فیصد یې واک درلوده د روسو کجیبي سره پروتوکول درلوده د هند سره اړیکې درلوده چین سره ایران سره مستقیم اړیکې وې خطر و د خپل ډاکټر غني ټیم ضعیف و خپل ټیم بیا هم له چین سره او دې سره ارتباط درلو دا جغرافیه دوی ته ورکړه مالم ده فکر کاوه چې زه اوس شعوري فکري اوس هم دماغ ښکېلاک څه زه څه غواړم هغه کار به کوي بښنه غواړم دا وروستۍ خبره کراکرات چې ولیده چې د طالبانو لږ لږ له چین سره او له روسیې سره مثلا بعضې اړیکې جوړې کړې یو خطر احساس کړه لږ زر رامنډه کړله اوس یې شدید فشار لاندې نه ونیسي دوی تړون پاتې برخې چې پاتې دي آغا په بشپړی کې دای زی پراتون کې میاس کې په نومبر په داخره او کې سره بیا کین لکه مکه دوا درې هفته چې کې ناستله آغا موږ تاسو ولې د ماوند دی سی آی ای ل ډیوډ کوهان سره او دا سه په ناروی او په نورجو کې سره ناستې وکړه د کاناډا سره دا ناسته کیږي د لا پاروسیا لګور خطا ده لګنې ګران نه ده ګوره مول سبا ته ډیپلوماټ وړي تازات ورکې زارا نزه کې دوی منځ کې راغله دغه ته اوس یو پالیسي جوړول په کار دي چې موږ څنګه کوی سو هم لږ امتیاز واخله تر که دا ونسو کړه قرباني ورکوو قرباني به یو ګټې به د دوی افغانستان به د جګړې میدان مننه مارد صاحب کور ودان استاد مارد صاحب یو مورد یادونه وکړله چې کله د امریکا مخکې په یوه پلان یا په یوه مفکوره باندې تلله او د اسلامي امارت ځینې اقدامات د امریکا در رقیب هیوادونو سره چې هغوی د چین او روسیې یادونه یا بیلګه اشاره ورته وکړله فکر کوئ دغسې شرایط وکې اوس نه تنها د یوه ابرقدرت سره بلکې د بل زبرځواک هیواد سره هم په یو نه یو ډول اړیکه ساتل او د یوه سره اړیکې درلودل په بل باندې هم طبعا تاثیرات لري د دغو تاثیراتو یا مسایلونه تر ډېره پورې فکر کوئ چې په استفاده باندې له کومې وسره د کوم سیاست پر اساس باندې باید اسلامي امارت مخته ورشي او هغه څه چې تر ډېره پورې د افغانانو په نفع باندې وي همغه مخه یا همغه لور ته تر ډېره پورې پام وړول شي اوس د روسیې سره په یو برخه کې قرارداد شوی دی ممکن په نور بحثونو کې په همدې اړه باندې بحث شوی دی چې په امریکا باندې په یو ډول باندې ښه نه لګېږي حال دا چې توافق دلته ورته شوی دی او مارس صاحب یادونه وکړله چې اوس امریکا په فشاري لري په دې چې باید هغه توافق نور هم پاتې مادې عملي کړل شي فیضان صاحب خبره داسې دی چې اوس کله چې افغانستان د روسیې سره د غنم او د تیلو په برخو کې
یو لاسلیک یو کړل دلته امریکا د محرر صاحب خبره ډاره احساس کړ، ډاره په دې احساس کړ چې طالبان ورځ په ورځ دغه د روسیې سره نږدې کیږي یا هلته چین بیا ځان نږدې نږدې کوي، ځکه که امریکا دلته و دونه مصرف یې وکړ د روس او چین لپاره یې مصرف وکړو، د دې لپاره چې دلته دوی اوسېږي او هغه په خپل نظر باندې ولري چې روس او چین د ځنه ښه کنټرول کیږي. خو افغانستان ته په کار دغه د اسلامي امارت ته په کار دغه دی، مونږ باید کوشش دا وکړو. دا هم امکان نه لري چې مونږ وایو چې مونږ یوازې ډول په افغانستان کې یوازې حکومت کوو، نور نړۍ سره څه کار نه لرو. نه، مونږ اړتیا لرو د هر حکومت سره، د هرې ډلې سره مونږ باید روابط ولرو، هغه روابط چې زمونږ د هیواد په ګټه اوسیږي. مونږ باید حداقل 80% مستقل اوسیږو یا حداقل 80% د خپل هیواد لپاره کار وکړو. امریکا ته به ووایو چې صحیح دی، مثال کچیر تاسو غواړئ دغه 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 هغه کارونه به مونږ تاسو ستاسو په دې خواخه وکړو چې هغه زموږ د هیواد لپاره خطر نه وي، هغه زموږ د هیواد د منافعو سره په ټکر کې نه وي، یا روسیې سره یا چین سره یا دلته ازبکستان او تاجکستان او پاکستان سره، ټولو سره باید داسې روابط ولرو چې مونږ د خپل هیواد لپاره هم ورته کار وکړو، مونږ خپل حیثیت هم ولرو. دغه عموما دغه ژورنالیستان دغه ژورنالیستان وایي، یا مثلا ارواپوه خلک دا وایي، وای احترام تر هغه حده پورې چې ته پکې به احترام نسی، زه به تر هغه وخت حده پورې تا سره زه به اړیکې ولرم چې زما خپل شخصي منافع دلته وسیږي. یو خبره بله خبره دا دی صحیح دی، مونږ باید کوشش وکړو چې زیاتره د امریکا سره خپل روابط ښه کړو، ځکه نړۍ ټول یو طرف ته دی، د امریکا طرف ته دی، غرب طرف ته دی، نو روسیه او چین چې دی لږ څه کم لري. پلاوی ډیره زیاته مننه ښاغلی استاد چې بس ته راغلی، او له تاسو مارس صاحب هم مننه چې بس کې مو زموږ سره ګډون وکړ. له تاسو ټولو لیدونکو هم نړۍ مننه چې تر دې دمه زموږ سره وی. تر بیا ښه چاره. لیدلو مو مننه.